نن به زه تاسو له یو داسې ټپ در کوم امازون ریلیټډ چې هغه 90% نیوبیز ته د هغې باره کې پته نه وي. ټیک شو. نو ګورئ زیاتر خلک دا غلطي کوي، هغوی چې کله لیسټینګ جوړ کړي نو هغه د انالایز کولو نه مخکې په اکاونټ باندې پبلش کړي یا لیسټ یې کړي. نو تاسو له پکار دي چې کله هم تاسو یو لیسټینګ جوړ کړئ هغې نه مخکې هغه اول انالایز کوئ. اوبه تاسو څنګه انالایز کوئ زه تاسو له پریکټیکلي سکرین باندې ښیم. نو تاسو به ځان سره دلته هیلیم 10 کولاو کوئ. ټیک شو. هیلیم 10 به کولاو کوئ. دلته به دلته راشئ، دلته به لیکلي وي لیسټینګ انالایزر. په دې چې تاسو کلیک کوئ دلته به تاسو نه اسین غواړي. ټیک شو. نو کم لیسټینګ چې تاسو انالایز کوئ د هغې به فرست اف اول تاسو ځان سره لیسټینګ هغه اسین راواخلئ. ټیک شو. نو دلته چې تاسو لاندې راشئ د هغه پروډکټ اسین به وي. دا اسین به تاسو کاپي کوئ ځان سره او تاسو به هیلیم 10 ته راشئ، دا لیسټینګ به دلته پیسټ کوئ. نو چې دلته تاسو دا پیسټ کوئ ځان سره نو دلته به تاسو رن انالیسیس باندې کلیک کوئ. نو چې په دې باندې تاسو کلیک کوئ اوس په هیلیم 10 مونږ ته د دې لیسټینګ ریلیټډ ټوله ډیټا راکړي. دې له لږ غوندې ویټ به کوئ. نو دا وګورئ دلته چې کله ما دا څنګه اسین پیسټ کو کنه نو دلته ما ته وایي لیسټینګ کوالټي سکور 7.1. نو دې کې اوس څه میسټیکس دي اوبه دلته مونږ ته هیلیم 10 ویلی وي چې دې ټایټل کې مطلب دې لیسټینګ کې څه مسلې دي. نو دا وګورئ ټایټل کنټینټس 150 کریکټرز. نو ما له لګي چې د دې کم دا ټایټل دی دا به 150 کریکټرز نه کم وي. نو ځکه دا لیسټینګ لوغوندې کوالټي سکور کم شوی دی. او بل دلته یې لیکلي وي چې 150 کریکټرز ان ایچ بولټ پوینټس. خو چې کله دی دا لیسټینګ کې بولټ پوینټ جوړ کړي دي هغې کې چې کم د بولټ پوینټ کریکټرز دي د یو بولټ پوینټ نو د 150 کریکټرز نه کم دي. نو دغه رنګې دلته دی مونږ ته ویلي چې 7+ ایمیجز پکار دي مونږ ته. نو میبي د دی چې کم دا لیسټینګ دی دی کې د دی ایمیجز انکلوډ نه وي یا 6 وي یا 5 وي 7 پورې نه دي مطلب او انکلوډز ویډیو. نو د دی په لیسټینګ کې ویډیو هم نشته. ټیک شو. بل دلته مونږ ته وایي ریویو بریک ډاون. مطلب دا دی که نه چې 20+ ریویوز پکار دي نو بیا به زمونږ لیسټینګ 10/10 شو کېږي. خو فی الحال چې مونږ وګورو نو میبي د دی چې کم لیسټینګ دی هغې صرف ریویوز مطلب فی الحال 20 نه وي. نو دې د وجې دا لیسټینګ کم سکور دی دا 7.1 دی. نو دا میسټیک ډیر زیات خلک کوي. تاسو لم پکار دي چې کله هم تاسو یو لیسټینګ پبلش کوئ په اکاونټ باندې هغې نه مخکې تاسو د هیلیم 10 په تھرو دا لیسټینګ انالایز کوئ. تھینک یو سو مچ.